رحیم. سبق نمبر د 53 باب زکات الخیل. دي زنه مصنف رحمه الله دی وسیون ولا زکات مبارک خای. وسیون اکثر سړی سره کام ای زکات دو ولا ورچن سره ولا کام د خلکور کې سر ستی دی ولا زکات خبره زکه اخر کې ذکر کړله. و ذات یو خبره کوي اذا كانت الخيل صائمه سکلا وسیون ورچن اکثر کول سری ذکورن او اناسا واسپی کا وسیون وحال عليها الحول کول ربنی تیر شي فصاحبها بالخيار یدی ولا چختن او مالک ته اختیار ده. ان شاء اعطى من كل فرس دینارا کزکوت بسل غور دی اروس نه یو دینارو بسل سیو اشرفی و ان شاء قومها کنی قیمتي ولګي ماغه مطابق روپی وبسي فاعطى عن كل 200 درهم 5 دراهم فار 200 درهمو کې د 15 درهمو بوسي کبه 200 غنی نور 200 بدر کې لاسو بسي. وليس في ذكورها منفردة زکات عند ابي حنيفه رحمه الله. امام سیبی کا صرف نورون وسیونو بیادو کی زکات نشو زکات به زیاتی کی خونه کنه سخذی وسیونی بچی کی. وقال ابو يوسف محمد رحمهم الله صاحبینی صلا زکات فی الخیل وسیونه کی زکات نشته سو پر تجارت د پاره نوی ولا شی فی البغال والحمیر اندر شتا کچرو کی او پخرو کی زکات نشته ده الا ان تكون للتجارت هکا د غشونه کی چو تجارت کولو مخه خرستی کچری ستی وسیون تجارت ور کی خلی خرڅوي ابن بیا زکات رسی مخته ایس زکات دی وزو ولا بچی شولو دی وحون ولا بچی شو جونګ شول اسخی شو دو کی زکات نشته ده. وليس في الفصلان یو خونو بچی شو جونګ و غیره والحملان دی وزو بچی شو میګ ولا والعجاجیل اسخی شولو نشته دو کی زکات عند ابي حنيفه ومحمد رحمهم الله طرفین په نسبنده الا ان يكون معها كبار هاکا غاټ و خون غاټي غو غاټي میږي ور سرای وزي به د ورغم و غیره کچیکای کی سخای کی او پجونګو کی زکات شتا. وقال ابو يوسف رحمه الله امام يوسف سنا زکات ورکی وی تجب فيها واحده منها یو بچای بونو بوسه کنه دیر شور غمی دی نه سالوخت یو غم ورکی کول پتیر شو دیر سخیدی یو برکی بوسه اندس پنځه جونګی دی یو وزای کچیکای بدی کی وسله غاټو خو کی خو وزا وزی کنه سکله شیک و جونګی ورکی کچیکای وبسا خمخت ی ومن وجب عليهم مسن کایو سړی بنه غاټ زنوار واجب شو غاټ بچای فلم یوجد غاو سرونه چختن سره اخذ المصدق اعلى منها دین مصادق دین غاټ شای بیره وخلی خو ورد الفضل کوم زیاتی روپی جوړی گا وته واپس کی لکه هغه بنه دور اس خیرت لالو دی تل زرو دی تل زرو په زبن ولا دیر شو زر واستلو د شال وکی 2000 روپی بداوته واپس کی او اخذ دونها یا وړو سخای وغیرہ بر وخلی وړو کچی کای واخذ الفضل زیاتی قیمت وونه وصول کی سو تو بنی مو قیمت راتللو دی وزی ولا لاس زره کچی کای دی 2000 د 2000 روپی نور روکا. ويجوز دفع القيم في الزکات یمون مذهب مطابق زکات کی قیمت او بسل شلکه غنم در بنی رغلی لسم برید او بسله تیس ز غنم نه يرکاون دی په زیز چک روپی او بسن 3000 کی برای کی بس 3000 روپی او بسا مختی چې وليس فی العوامل زکات نشته پاغه مول کی ساغه بنه ته اعمال کای مثال غودی غوڅکی دی ربنی پټی کاری وربنی شکه یوی کا یا بل شپر اوړي کور وربنی کې ول حوامل انده شته وسیون دی خرد وربنی کاغه کاته راوړي وری راوړي بار وربنی راوړي کی زکات نشته ول علو پته انده شته هغه زنوار ده څات شکه واخر اوړي په واخه په کای زکات اندو کی زکات نشته. مخته یو بل خبره خی ولا يخذ المصدق کوم زکات ولا خستون کا سړی مصدق سعی وتیل شي گورنر اغا بنر خلی خيار المالی ټول نه خمول ورکی نر چن کی ولا رزالت نور کی کمزور مول درمیانا برخلی ويخذ الوسط درمیانا غو نشای برخلی خمختی ومن کان لو نصاب کی وسړی سره نصاب خو مخ کی نور سرا ولک سالوی غو ور سراوی فاستفاد فی اسناء الحول مانس کول کی وته میلوش ولی فائدہ وکړه استفاده وکړه من جنسه مغه شون دی بل شای مغه جنس نه لکه نور غوګونی وته روغلی زومه الی ماله دا بخپل مول کی میلو کی د سیب نه سمو خو سالوی غوی ز سالوی خو نه زکوت وسند نور شل خور کی اسش مرش نه وش په تشوی تو سره جنسی او د وزبتونه غاټس خایو بوسی زکه زومه الی ماله دا مول کی میلو کی وزکاه به زکوت بونه وبسی کبیا بدل جنسی بار کې دی علماء اختلاف شته
خو د سایما زنور چې شتل سایما خلنما کېږي د سوت سره معنا روژه ده سین سره شي سایمې معنا سریدونکي غوزه والصائمه سایما زنور اختل شي هي التي تکتفي بالرعي سا په سریدنې باندې اکتفا کوي فی اکثر الحول د کول اکثر ایسا لکه او اتم میاشتې ورچینی سری بیا ژمي کې کله ډیر غاڅ شي ساړه شي بیا واخه نه میلېږي ورچینی بیا خالکوري کې ست ټمټو وغیره باندې فین علفها نصف الحول او اکثر کایو سړه د نیم کول ور باندې نه کور کې واخه وخړلو وانډا یا زیات کول فلا زکات بیا کې به زکات نشه زکه دی باندې خرچه رسیدي کې به نشته مختی چې والزکات عند ابي حنیفه او ابي یوسف رحمهم الله فی النصاب دون العفو شیخینو په نسبت د کوم زکات وزي کنه د په نصاب کې وزي نصاب نه کوم زیاتی شی روغله لکه صالح تو غونه یا دیر شو غونه زیاتی واد وی درې دي ته عفو ال شي عفو من زیاتی س نصاب نه کام شی خود نصاب نه زیاتی وی دي کې نشته وقال محمد وزفر رحمهم الله امام محمد امام زفر صاحب وای تجب فيهما په اصل نصاب کې زکات شته نصاب نه زیاتی مال سره غلی هغه کې باور کوي خمختي وای زهلک المال که نیم مال حلق شي ټولو نه حلق شو نیم حلق شو خو نیم زکات ساکت که ټول مال د نه حلق شو بعد وجوب زکات زکات سړی باندې واجب شو خو ټول مال حلق شو یو سړی د دیرش غور سره دی کولی پرا شو خدای کرونو دیرش غو مړی غجل کې پراتی دی ونی چې زکات نشته سقطت زکات ساکت شولو وان قدم الزکات کای سړی مخکې نه زکات ورکې علی الحول کول یا نه د پرا شو مخکې نه ورکې او هو مالک للنصاب دا سړی د نصاب مالک دا جاز ده شی ته هم جایز د سمخ کې نه زکات ورکې